मंद हजरत तानवी रहमतुल्लाही अलैहि लयो मुरीद खपल बचेरा वस्तु वर्तवी च हजरत दे मुंज नकई आवदत स नसीहतु के च दे पमानजब आंदेरा वाउडी हजरत तानवी रहमतुल्लाही अलैहि हगत पतनहाये कि नसीहत शोरो को जान लेके नौ नसीहत वर्त कौच मुंस कवा इबादत कवा नगा माशूम ते तपोस कई गालक ते तपोस कई चिजद अच्छा इबादत कम हजरत तानवी रहमतुल्लाही अलैहि हैरान शो और तेवे इबादत खु सिर्फ द अल्लाह की गिन दबल छा इबादत कौल तवाड़े गालक व जवाब के वही چه الله خوب دی دنیا کې موجود نه ده نعوذ بالله څنګه د هغه عبادت کوم او تاسو مسلمانانو اسې د ځان نه چې کم دی دا خبره جوړه کړې ده چې الله موجود ده حضرت تا نبی رحمت الله علیه انتهایی حیران شو غوګونو له لاس یوړو او د هغه په پلار پسې ورغی ورته وی چې ته خو د هغه د مانځه غم کې چې دې مونځ نه کوي او د مونځ نصیحت ورته وکړه په هغه کې خو یې د سره ایمان نشته هغه خو الله نه مني وجود د باری تعالی نه مني ته د هغه د مانځه خبره کې په هغه کې خو د سره ایمان نشته نو عزتمندو څنګه چې په مخکې زمانو کې داسې خلق په دنیا کې موجود چې هغه د وجود د باری تعالی نه منکرو د الله نه منکرو نو په دې زمانہ کې اوس هم چې کم دې داسې خلق په دنیا کې موجود دي چې هغه د الله تعالی د وجود نه انکار کوي هغه هم چې کم دې دا عقیده لري چې الله نشته دی او هغی دا وی چې الله نشته او دا کائنات دا ټول چې کم دی خود به خود چلیږي او خود به خود دا نظام چې کم دی روان دی دا خلق په خپل باندې پیدا کیږي او په خپل مري د دې پیدا کولو والا سوک نشته د دې مړ کولو والا سوک نشته د دنیا او د کائنات دا نظام دا خود به خود چې کم دی روان دی او چلیږي هغه د وجود د باری تعالی نه انکار کوي هغه وی الله چې کم دی نشته نعوذ بالله دا خراب عقیده ده هغه او هغه د ځان د پاره د ټولو نغټ دلیل دا وی چې الله شته دی تاسو مسلمانان وایه چې الله شته دی الله موجود دی نو وی الله په کوم ځای کې دی دا الله ټکانه کوم ځای ده وی دا الله شکر صورت څه دی او الله تعالی مونږ ته په نظر باندې وی ولې ناراضي دا سوالات کوي دا اعتراضات کوي بهرحال په وجود د باری تعالی باندې علماي کرامو چې کوم دلایل ویلي دي نو قران او حديث کې خو دغه دلایل چې کوم دي په ډېرې احسنې طریقې سره موجود دي خو علماي کرامو ډېر په اسانه طریقې سره د هغې فطرتي دلایل هم چې کوم دي بیان کړی دي دا سه فطرتی دلائل چې په هغه باندې هر انسان پوهیږي یو ناپو یو جاهل انسان هم چې کم دی په هغه باندې پوهیږي د دنیا دا سيزونه چې کم دی په مثال کې او په دلیل کې ذکر کړی دي او د هغه نه دا خبره واضحه کړې ده چې الله پاک چې کم دی موجود دی